پوځي یرغل څخه چې د صدام حسین رژیم یې ونړاوه لس کاله تیریږي. په داسې حال کې چې یو شمیر عراقیان وایي ژوند یو څه ښه شوی، خو زیات شمیر د جګړې څخه د راپاتې وضعیت له امله غمجن دي. له بغداد څخه د امریکا غږ خبریال سکاټ باب رپورټ زموږ همکار وړاندې کوي. د بغداد په بتاوي ناحیه کې بې روزګاره خلک په دې هیله د سړک په غاړه ناست دي چې ورځنی خرڅ پیدا کاندي. عبدالخالد د کورونو رنګمال دی. هغه له لسو کلونو راهیسې دلته راځي. هغه وایي په میاشت کې ورته صرف څو ورځې کار پیدا کیږي او د ورځې $15 جوړوي. هر څوک رنځ ګالي، کار نشته. کله چې کار ورکوونکي راشي ټول پرې راغونډېږي او هر یو کوشش کوي چې کار پیدا کړي. عاید ډېر کم دی، وضع ډېره بده ده او ورځ تر بلې خرابېږي. کله چې مامورین کار ته روانېږي نو د بغداد سړکونه په موټرو بند وي. سخت امنیتي ترتیبات هم د لارو د بندېدو سبب کیږي. اکثره ښاریان وایي ژوند ډېر سخت دی. یوازې لږ شمېر شته چې د جګړې څخه یې ګټه ترلاسه کړې. د هغه جګړې چې له سلو زرو څخه زیات کسان پکې وژل شوي او اوس هم په یوه څه کم اندازه همداسې مرګ ژوبله روانه ده. څو کیلومتره لرې په یو مارکیټ کې نجله علي سبا د خپلو نهو ماشومانو او یو ویشت لمسو لپاره سودا کوي. هغه وایي له بمي چاودنو زیاته بیریږي. د امنیتي وضعیت او ترهګرو له وجې ژوند سخت دی. اکثر ترهګر عراقیان نه دي، هغوی د نورو هیوادونو څخه دلته راځي. لس کاله مخکې د امریکا د متحده ایالاتو په رهبرۍ ائتلافي ځواکونو خپل هوایي یرغل چې په پای کې په ځمکني یرغل بدل شو او د صدام حسین رژیم یې رانسکور کړ پیل کړ. خو زیاتره عراقیان وایي هغه سیستم چې د هغه ځای ونیوه ونه شوای کړای چې د دوی هیلې او ارزوګانې چې د ازادۍ او ډیموکراسۍ لپاره یې درلودې پر ځای کړي. دوی پر خپلو سیاستوالو په قهر دي او هغوی په پراخ اداري فساد او د خپلو مقامونو د ساتلو لپاره په نژادي او فرقوي تاوتریخوالي تورنوي. هادي جالوماري په بغداد کې د سیاسي تحلیل د مرکز مشر دی. هغه وایي تأکید هناك انقسام یعنی د عراقیانو په منځ کې ستره جدایي ده. یو شمیر کردان او شیعهګان صدام حسین ردوي، خو ځینې سنیان هغې ته ترجیح ورکوي ځکه چې دوی په دې باور دي چې اوسنی سیاسي وضعیت له دوی نه خپل حقونه اخیستي دي. د منصور سیمه چې زیاتره وګړي بډای خلک دي، هر مازدیګر دلته د سودا اخیستو لپاره راځي. اسامه راشد وایي چې په ځینو ورځو کې د کالیو د مغازې کاروبار ښه وي، خو کله چې چاودنې وشي نو خلک د بمونو له ویرې له خپلو کورونو څخه نه وځي او سودا نه رانیسي، نو د دوی په خرڅلاو کې هم کمی راځي. اوس امنیت د دوه درې یا څلور کلونو په پرتله ښه دی، خو موږ هیلهمن یو چې نور هم ښه شي. د دې ښار یو شمیر خلک په دې ډاډه نه دي چې بیا د بیرته دې ښار ته د عادي ژوند کولو وخت راوګرځي، خو یو شمیر نور یې بیا هیلهمن دي او ځینې نور یې وایي چې خپل ژوند هره ورځ ارزیابي کوي او تیروي یې. غورځنګ د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنګټن.